بسم الله الرحمن الرحیم زم شین زادہ او زما سرا سید شہاب الدین صاحب سید الرحمن صاحب دی هم پا لین باندې دی کرونا وائرس باندې به خبرې کوو د سواد په تازه ترین صورتحال باندې به خبرې کوو نو زه اوس د سټوډیو د اختیارات چکم دی سید شہاب الدین ته حواله کوم نو سید شہاب الدین صاحب تاسو اختیارات سنبال کئ او تازه ترین صورتحال باندې به باس کوو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم د ټول لمخ کې هو شیرین زاده صاحب زاست تاسو شکریہ د کوم چې تاسو یو ډیر ښه د پروګرام آغاز کو چیرې دنیا ته موږ خایو خپل ملګرو ته خایو چې پسواد کې سره واندی د کرونا چې کم پازیټیو کې سونه راځي یا نیگیټیو کې سونه راځي یا انتظامیه د غیر لپاره سه اقدامات کوي یا مخم صحت سے اقدامات کے ندین و زمندہ خلق دا آگاشی سید الرحمان سے بم ناستے او نن ماشاء اللہ لگا خلق خلق کا رسک اللہ کا خیال ہو گئی اصل کے دفتر کے نا سینیٹائزر خوشتی سینیٹائزر خوشتی او دفتر کے نا سے منو دفتر کے زمانہ سر سوگنے کی سوگنا کی لگیا ما سچ ہو بے ما پاس رہی دے سیٹ دپوت تے بیا ٹھیک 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 سکولا کمنگا چری آغاز گور دے خپل خبرو نو کمنگا گورو نو ٹول دنیا دے ودا سے وائرس پا شکار کے راغلی دا چې دا غینا انساني ژوندګیان هم دی غالي هغه اخکار کیږي او ډیر خلک دا غینا متاثر شو کاروبار متاثر شو دا شانتي هغه مزدوران هغه مهنتکش چې غریبا د ورځې مهنت مزدوري کولا او د خپل بچو د پاره وا هغه رزق غټو دا غي هغه د رزق او دا غ دنده چې دا هم بند شي دا نو د سواد پاواله سره مون خبره کو نو تر دې د مچ کم سرکاري فیګرز او اعداد و شمار د مون سره موجود دي نو یو سل او پنځات یا مشتبه کې سوره اج کم چې سید الرحمن او د شکمن کې سنوي هغه شکمن کې سوره راغلی یو سل او پنځات یا پاره کې پنځیش کې سوره چې دی هغه پازیټیو راغلی دی مثبت راغلی دی یعنی په دغه کسانو کې د کرونا وایرس تصدیق شوی دی او د بده برغه پاغي کې درې کسان هغه شهیدان شوی دي د وبانه علما دا وایي چې را دغه کم خه کسان چې اداغي مرګ له حقیقي راو شهیدانی نه پای کې یو د مصره د بحرین پنځاو یا کلن فضل ربی سی هغه بیګه وفات شوی دی دغه شی دغه شاته درې شپې ته کلن د رحیم آباد خالد خانم وفات شوی دی او د دې رمخ کې د مارکوټ زمون سره یو شپکسل وی کلن محمد رحمان هم وفات شو دا درې کسان وفات شو دا شاید یو سل او پنځیش کې سورا اغا نیگیټیو راغلی دی دا ډیر د خوشاله خبره را او پنځه دیرش کې سورا جدید اغا لار روان دی دې حوالہ سره چونکه سید الرحمن ډیر اکټیو دی ګرځي را ګرځي ته خو دومره نه ګرځي خو ډیر ډیر ګرځي را ګرځي باوجود ترې چې احتیاط کوي او بم خپل ګرځي هر سکی خو لکه ګرځي را ګرځي درو معلومات کو چې انتظامیا او محکمه صحت په دغه اړه باندې څنګه مونږ پورته کوي سید الرحمن صاحب بالکل شهاب یوازې نه بلکې زموږ ټول مرګري ماشاءالله څنګه ټول ورکینګ جرنالیسټ دي مې ټول خپل کار کوي په خپل ځای باندې چونکې الکترونیک میډیا سره تړلی او الکترونیک میډیا دغه مجبوری چې په فیلټرز یو بیا کار کوي ټول مرګری زمون ډیر زیات کار کوي خو چونکی زمون د تو ټلویزیون دی زمون زیات فوکس یې دلته بیا زمون ګرځي د زیات څه خبره بالکل ټیک ده کزه و ما نو زمون خوش قسمتی ده چې په سواد کې انتظامیه کم کار کوي او محکم صحت ته دغه سره کم نور چارواکي دي دا خپل کار کوي او خو پوره ده پوری سواد چې کم تر اوسه پوره کم حالات کې دي چونکی د مټي کیسه سیکل لګالو لوکل ټرانسمیشن په دې کرونا وایرس کې ډیر زیات خطرناک دي او د مټي کم کیسونه چې راغلو د هغه د په خلکو کې ډیر تر هغه چې د نو خور شو وا خو د محکمې صحت په وخت باندې ځینې انتظامیه کم بي سي دي صاحب رضا اسلم ډایریکټیو دي چې کمیشن پر کړل دي ریاض مسعود سر او ټریک ډیسیژن کړو ولته هغه لاکې ته لړو کم
بها شنکرتال او څومره دغه جون کونسل چې د هغوی په ټایم باندې کورنټین کړې او هلته یې لاکډاون وکړو د خلکو په تګ راتګ باندې پابندیانې ولګېدې. نو د هغې فایده دا وشوه چې کیسونه ډېر زیات کم رپورټ شو، ځکه چې 35 کسان نه کم د وینې نمونې اخیستلی شوې وې. نو په هغې کې صرف زما په خیال اوه وړاندې راغلي او شپږ بیا وروسته راغلي او نور چې دی نو هغه منفي راغلي وه کیسونه. نو دا دغه لاکډاون په وخت باندې که نوی شوی او دغه کسان ګرځېدلی. په دې کې شهاب صاحب مین شی چې دی نو هغه اسمپټمیټک دی، او اسمپټمیټک په دې وایرس کې داسې شی دی چې هغه تا ته پته نه لګي. اوس کته یې یا شیرین زاده صاحب دی یا زیمه ریمتر صاحب هم راغی، ویلکم ټو د شو. نو د دې پته نه لګي، ته به په وجود باندې روغ یې، د سیمپټمز به تا ته پته نه لګي، نه به یخني، نه به مرۍ خرابوي، نه به وچ ټوخۍ، نه به دردولی، ته به ګرځي او دا به خوریږي، له خلکو سره نه میلاویږي. نو په دغې وجه باندې د محکمه صحت والا کم بی ایچ او چې دی اکرم شا هجره ګریډ جاب دا خلک چې دي نو په ټایم باندې خلک یې اویر کړي هم دي، تلي دي، لاک ډاون یې کړي دي. ځای په ځای باندې اوس منګوره کې زمونږ هغه کیس چې دی نو یو د هغه فیملی سره ریلیټډ دی، هغه منګوره کې دی نو هلته هم لاک ډاون کړی، یو چې دی نو سړي چې دی هغه هم کور کې کوارنټاین کړی دی. نو دا سټیپ دي، دا د هغه احتیاطي تدابیر دي چې دا په ټایم باندې کېږي. نو د دې نور خلک بچ کېږي او نور کا لکه دا بار بار چې د انتظامیه یا حکومتي احکامات دغه ته ورکوي چې یاره تاسو لږې سماجي فاصلې ساتئ. نو سماجي فاصلو مقصد هم دا دی چې ته سماجي فاصلې ساتي که پتا کې اے سمپټمیټک کم سم تنظیم چې هغه نور شاته نه لګي. خو زموږ خلک دغه کې لږ بې احتیاطي کوي او دغه زموږ چې دینو دغه بدبختي به زموږ ما چونکې زموږ دلته دومره کیپاسټی نشتی په اسپتالونو کې، که چېرې موږ ته دا شی لږ زیات شو نو بیا به اسپتالونه بډکی پورونه بډکی، نو بیا به دا شی د کنټرول نه وځي. اوس هم مقعده خلکو زم په دې کې انتظامی خپل کار کړی دی، حکومت هم د خپل وس مطابق کار کوي، خو غټه ریسپانسبلټي چې دغه د خپل کې ده او د خلکو لږ به زم د جوش په ځای باندې د هوښ نه کار واجي. نو انشاءالله زه هم چې دا جنگ مونږ ګټلی شو دا دومره ګران جنگ دی. ډېره مننه سری مطلب صاحب هم زمونږ سره په شو کې شامل شوی دی او دی هم د کمیټیانو ممبر دی، د به ډېر څه اورېدلي. نو هغه خو ته سید الرحمن وې هغه ته هغه وویل د طرف په خیرالی ضرورت هم نشته، ډېر تښتېدل او په منځ کې بهرحال خبره ده. اجازت مې غوښتلې وو خاجي ها سلی بتر صاحب درته وای چې لاک ډاون شوی دی په منګور خار کې هم، د سواد په نورو سیمو کې هم، د بحرین نه د کالام اتروړ غبراله پورې چې کومې علاقې دي هلته ډېر کیسونه راغلل، هغه علاقې ټولې کورنټاین شوې دي. دغه شانتي د تحصیلې مټه چې هغه ستا ابایي علاقه هم ده، څه صورت حال دی هلته کې د خوراکي سیزونو، د دوایانو، د طبي سهولیاتو، دغه ځای نه څه خبر دی ستا سره؟ شاب صاحب لاک ډاون باندې زما خپل لا خیال صحیح پیم خو تفصیلي خبر او کړه تاسو سکول لو بیم کړي صورتحال سره منګوري بازار اغیل بنوځو. دغې نه علاوه بیا داري چیرې زما خیال چیرې برا ایریا سکم دی بحرین او مټه باغې باندې هم تاسو باس کړي. خو بهر حال الته کې چې زما نن را بيتي شوې دي تحصیل مټه او خوشا نور علاقو کې، نو الته کې د چپیال نه بره هم اغه ایریا سي دي اغه تاسو پورې اغه چي دي اغه کورنټاین دي اغه د نور علاقو سره د سوات نور سیمې چي دي دغه څنګه کټپ دي. او دغه وجوم دار چره بیګه زما د موخه مسیحیت د ډیټو سره خبر سره خبرې وشو چره دا اوس لکه دا تقریبا پدې کې زیاته رقم کې سونه چي درې سلور کې سونه د صفاتي دي مشتبه چې دا غیر رزلټ نه راغلی، خو زیاتره کې سره پدې کې کلیئر شو 13 پدې کې پازیټیو راغلی. خو هغه چې نه تاسو پوری چې د 13 کم کسان چې دي د پردر د دی کانټیکس او هغه منګه نه یې اچیو کړی، دا غیر رزلټس نه راغلی او هغه نه موږ ته داسې اثرات یا دغه نه ملو شي چې دا علاقې وسې دي. 14 ورځې پورې زما خپل خلک چې هغه چې دا علاقې به دغه شانتي کوارنټاین خوراکي سيزونو او طبي سهولياتو ته پوسټ کړه شو چې هلته د خلک زیات فریاد دغه کوي چې موږ ته د خوراکي سيزونو یا د دوايانو یا هلته طبي سهولیات یا خاص کر د زنانو ډاکټرانو ضرورت ده. سدا سي سهولیات تل تشته نشته.
بالکل څنګه چې دغه خبر نظر اتلم چې الګي د خوراکي شیزونو زما خپل خیال الګي یو درې بازارونه د دې چې غټ بازارونه یو چوپیال بازار دی یو دغه سره بره چې دی د ګولېری بازار دی بیها بازار دی منډل ډاک کیم څه دکان نشتا دی په دې دری روډینګار سیټ تا نو دا درې سلو بازارونه دی الګي وقتن په وقتن چې دی خوراکي اشیاء چې دی هغه رسولې کی بیګا چې کوم د ڈی سی په مشورې کې هر روز کم 5 بجې کم غونډ کیږي تر کې نو پاره کې زېما نو فضل خالق سره پکې او سوشل میډیا والا نور مرګري پکې نمائندګي کوي نو الته کې منګه بیګا چې ناسو نو د اے سی دغه ایریا چې دوړ اے سی دي اغه ته ډی سی سوات خصکلی دا اډرس ایشو کړل چې را تاسو دغه ته کې خوراکي اشیاء کډروسه پوری غډیره جاتا خره هو تاسو به په ډیلی بیسز باندې دا دو ایریا سیدی دا بالکل د ډیسټریکټ سوات سره دا کټ اپ دی تاسو د دې د خوراک کی شتنو د دې کې د هیلت یا د دوايانو یا د نور کم ضروري شیزونه چې دا به تاسو خامہ خامہ نیچر کوي او دې زګون ته به تاسو په ډیلی بیسس باندې دا شیزونه پروواید کوي دین الهی وا س دغه راغلی دی اریانی او دغه ایریا سیکم هغه کې دا شپګ وته سره مخه تحصیل بهرین اغه کی داسې شوی دی چې الله کی بیگامنګ تم ماتم کارز راغلی تاسو ته بم راغلی دا غزي کم مقامی جنرالستان چې دی غوي چې دلته کې مسلې شته او خوراکي شیزونه کم دي خو داغه د پاره ډی سی سواد چې دی خصوصي تور باندې ایس بهرین ته دغه کو هدایت جاری کړل چې را تاسو دغه سو کورونه چې دی دغه لګ ډونه زیات لري خو تاسو به دغه کورون ته هغه ته وی چې تب پخپل زی دغه سپرویژن به پخپل کې دغه ایریاز د کور را کور دغه ټول زیون ته چې دی دا سامان به پخپل وړي او هغه به چې بالکل دلته کې دروسه پور سم مسلې خو په دې نور ایریا کې نشته بهر نه والا ترګبره دغه زیون کې په دغه ځکه لک شکایت راغله هغه چې دا به پخپل مانیټر کوو ډیر مننه اسکول لا تاسو نه کول سره ستاسو تعلق ته دغه د صورت حال له خلک په لاک ډاون باندې عمل کوي نه کوي او دغه تا د تیبي سہولیات او د خوراکي سيزونو څخه مشته کنه تنظیمي متحرک را ډیر مننه عدالت کې خو الحمدلله تمام ضرورت زندگی چې کم دا اشای خوردنو شاګر ټول ملایويږي بازارونو کولاو دي کم چې خوراک دي نور عام چې کوم لاک ډاون دی عام دکانونه دي هغه چې د هر څه دي هغه ټول بند دي او د تنظیمي سره مکمل تعاون روان دی او د خراس کا چې زونه کولاو دي خو زه به خبره پدې چې اډ کم چې لکه مطلب دا دی کم چې زمونږه دا دیهاتی علاقې دي الته کې مطلب دا دی په هغه دغه باندې عمل لکه لکه بالای علاقې چې کمی وته مونږ وایو لکه شلحان تغما د سدا شاډه ری دغه زګونو کې لګ ډیر داسې یو دغه راځي چې خلک ډیر عمل نه کوي او زه لکه دا خبره کوم چې کم زمنګ سره په دې قاریو کې کم کسان دي نو زه د ټولو د دې پروګرام په وساتت سره چې کم دغه مخیر حضرات دي هغه د خپل محلو کې په خپل کلی کې په دې دغه توجه ورکړي چې را د خلکو کم چې روزمره دیاري کوي او هغه فری نو ها خلکو لا په کار چې دا موږ مدد وکړو وخت ډیر سخت دی او زموږ چې په دې لاک ډاون باندې په دې باندې عمل کول په کار دی حکومت لیوانه نه دی چې هغه تا ته وي ته مرا او ما ته وي ته مرا او بل ته وي ته مرا او وهي او ټکی منګه ولې څه چل شوی دی خدای شه ډیر خطرناک دی په سواد کې چې کم دی درې مړي یا ته وشو او مطلب دا دی پنځیش نور مطلب دا دی شوی دی هغه حال دی پاو کې هغه بیماری موجوده ده نو الله دې نه کې الله دې نه کې موږ د هغه ملکونو سره مقابله نشو کولای کم چې دا اټلی دی کم چې امریکا دا نن هغه ملکونو ورته جاړي نو زما دا یو فیل دی یاره مطلب دا دی منګری د حکومت سره تعامل کو منګری دی مطلب دا دی بهر ته نره وته کوشش کو پکور کی دی وسو دا ولکه دا مطلب دا دی نمبر ان شاء الله زما دا یقین دی زمون خلک ډیر غیرتمن او مسلمانان خلک ته هغه مطلب دا دی د خپل گاونډي او د خیال ساتي او قبل پرس کچا ته ډیر زیاتم تکلیف نه دی پروګرام په وساتت سره لکه زما تاسو ملګری او تاسو مونږ ټول دا دغه کو چې مونږ به هغه لپاره واړو مطلب دا دی د خلکو نه چیرې هغه د دې خلکو مدد وکي او انتظامیه هم متحرک تا خو زه د ستان هم دا تاسو کوم پرون مونږ هم د ام پی اس اف سره دا خبره کړې و چې یار ډډک چیرمن چې کوم دی په لیاکیم سیب هغه دا خبره کړې و چې دا کم احساس پروګرام چې دی په دې کې به خلکو ته مشکلات دي هغه د یونین کونسل د سیکرټری سره رابطه وکي او هغه دې مطلب په دې حواله سره روشنی واچوي تاسو کې کوم یو کس پیاچو
یره تاسو دا ما چې ترکمه هدا پورې سکول لا په دغه حواله سره معلومات کړی دي نو کم میسج چې وکیدو ناغه کې چاته به ته اهله چاته به اهله چاته به تر ځلی تنظیمي سره رابطه وکړه نو دا یو خپل کټګریز دي ز ډیر په افسوس سره دا خبره کومه او تاسو ته هم دا اندازې چې کروڑپتیان او لکپتیان او خو صاحب جیداد او صاحب ثروت خلکو دغه ته میسجونه کړی دي چې یاره منګ هم چې کم نه مستحق یو نو دا ډیره لګره افسوس خبره ده چې دغه خلکو د غریبانو د مستحق خلکو د حق وهلو کوشش وکړو څنګه چې مخکې په بینظیر انکم سپورت پروګرام کې هم تاسو لیدل چې ډیر غټ غټ خلک افسرانو دا پکې راووتل او هغه دغه د مستحقو د پیسې اغستې دي وس یو بل دغه راوته ری ویب سایت راوته ری او با قاعده هغه شیر شوی هم دی د ډی سی د دفتر نه چې چاته په دغه 8171 میسج کې مشکلات راځي نه هغه آنلاین دغه رجسټریشن کوي که دغه نه نو بیا په هر یونین کونسل کې یو سیکټری موجود دی هغه ته بزی الته کې با هغه یو فارم دی هغه وړکای او په هغه سره به دغه هغه رجسټریشن کیږي دغه سلسله روانه ده او کچری مونږه بل طرف ته وګورو سید الرحمن لزر اعظم او سید الرحمن صاحب نو وزرا ته پوس کوما چې حکومت ریاست ذمہوار دی د دې خبرې چې هغه مستحق او د غریبانو خلکو مدد وکي او مرسته وکي آیا دا وخت زمونږ د سوات وزیر اعلی زمونږ د سوات وزیران د دغه خلکو چې کم متاثر دي یوازې د سوات نه ټوله صبح خلک متاثر دي څنګه به راپورته کوي س اوټ پټ شتا عوام چې موږ سم رین راو مطمئن نه لري شاب سپ تاسو ته چې چونکی دا وبا چې کم دا داسې د چې د دې په وړاندې باندې د امریکای غونتي طاقتور او د اکونومي په لحاظ سره چې دنه د سچو نه سترونګ کم ملکونه شې دي هغه د مخ په غزول دی او هغه هم د غو اکونومي هم چې دنه کرش کیږي او ورو څومره چې طاقتور ملکونه دي تر اوسه پورې کم عدد شمار چې راځي نو د 50000 نه سیوا مړي چې دنه د مرز نه شوی دي زنګ ملک بیا دغه په نسبت سره د اکونومي په لحاظ سره د وسایلو په لحاظ سره چې دنه ډیر زیات کمزور دی او بیا خاص کر زمونږ صوبه خو بیا هم چونکی د صورتحال داسې دی چې په دې وخت کې د سیاست نه لګ ډډه په کار ده او په دې کې کم مخیر حضرات چې دا وو هم ډیر زیاته په کار ده چې په دې کې هغه مرسته وکړي خپل د حکومت سره د خلکو سره د غریبو خلکو سره خو پاتې شو چونکی وزیر اعلی تعلق د سواد سره د محمود خان سره او ساسو د ټولو جدینو برای راست دغه سره رابطه کیږي زیاتره مرګرو نو کزه سره دلته لګ وضاحت کما زموږ خیال ساسو په علم کې بومي چې زویم چې دا به زمونږ د سواد خوشقسمتي چې دې زله وزیر اعلی زمونږ د سواد ته وفاقي وزیر دې مراد سعید دې دغه شان نور کم زمونږ وزیران دي خبره سیټ اپ دې زمونږ حالت چې دینو په کابینه کې په وفاقي او په صوبایي کابینه کې چې دینو پوره برخه ده هغه خپل ټول کوشش کوي او بیا خاص کر د وزیر اعلی چې دې او د مراد سعید ډیر زیات فوکس دې طرف ته پر ډیری بیسز باندې تاسو هم رابطي کیږي تاسو ته پته ده د ډي سي نه د کمشنر نه ټیم په ټیم باندې اپډیټ دي د صورتحال او چې څومره د هغه کوشش ته خاص کر په احساس پروګرام کې نو چې څومره دغه کوشش کیږي نو هغه د سواد خلکو د ریلیف ورکول غواړي او کته وګوري نو څومره چې کوارنټین سنټر جوړل شوی دی یا اضافي دلته میډیکل اکوپمنټ راغلی دی نو هم د وزیر اعلی هغه کوششونه دي چې کم کوشش کوي هغه چې یاره دلته د سواد ترشی او خلک چې دی نو زیات نه زیات فسیلیټیټ شي او کته ګوري انتظامی د شپې د 2 د 3 بجو پورې ناشته میټینګز کیږي لایې عملی جوړیږي دا ولي کیږي دا هم د وزیر اعلی د طرف نه هغه پرشر دی چې هغه ټیم په ټیم باندې د دونه رپورټس وړي د یو یو پیشنټ د یو یو ټیم د یو یو منټ شې نو هغه ته باقاعده التزی او هغه د کمشنر ملکټ ریاض محسود سره د ډي سي سره دلته باقاعده په کوارډینیشن کې دی او وی وردا چې زما د سواد خلکو ته ریلیف هم پکار دی حکم اس کم څنګه چې پی ډي پیس کې خلک به عزت شه او پر راشنو کې په قطارونو کې به زمون خويند میان دی ولاړی وي زمون هغه تورسری به ولاړی وي زمون عام خلک به عزت خلک به ولاړو نو د وزیر اعلی او د وفاقي وزیر دا کوشش کوي چې یاره هغه صورتحال جوړ نشي خلکو ته ټیک ته تکلیف دی ریلیف ته ته ملاو شي خو په عزت طریقه دی ته ملاو شي او داغه لپاره زموږ په خیال اوس ویب سایټ هم دوه لانچ کو او نور شزونه هم روان دي خو پاتې شو د وزیر اعلی خبره نو کم میډیکل اکوپمنټ وګورو دلته وینټیلیټرز رالل دلته نور میډیکل اکوپمنټ چې دغه راوستل شو له وګوري وغه د خپل
حد مطابق چې دنه کوشش کوي وسته د لیبارټریم چې دنه شوګر ټیسټونه ډیر زیات تعداد کې کیږي اسلام آباد ته ځي او صرف په کیمیو کې کیږي نو د هغه دومره کیپاسټی نشته ټول صوبه ده چونکه په سواد کې هم داسې کیسونه شته چې د هغه تعداد په سوونه کې نه زم په سسپیکټډ په بزرګونو کې په کار ده چې د هغه سیمپل زو غستې شي او د هغه باقاعده ټیسټ وکړي شي نو د هغه لپاره هم زما په خیال زما د اطلاعاتو مطابق د هغه باقاعده منظوري ورکړي شي او ډیر ضربه دلته لیبارټری چې دنه هغه به جوړ کړی شي او ټیسټونه بیا په لوکل سطح کې کیږي داغه نور هم پیدا زما په خیال خلکو ته ملي سلیم اتر صاحب تاسو در اعظم سید الرحمن صاحب خبر وکړه چې اټلی دی او امریکا دا الته کې پزرګاو پلکاو کې سونه ورسېدل زموږ په پاکستان کې خودم رکی سونه نشته زموږ په صوبه کې دوم رکی سونه شته خو د قوم چې کم توقعات او چې را د حکومت لکه دا خودم رکی سونه هم نه دي او دوم را پازیټیو کیسز هم نه دي او دوم را مړی لاوم نه شي خدای دې نور خیر وکړي چې ونه شي او زمونږه زه خدا غړم چې را زمونږه حکومت دا ول نه هم سستیا کړې و دا مدرسې کم دی حکومت هم دسه سپک کونتي غړو او بیا خلک هم چې چاته وي چې را پوزېټیو کې سونه دي دا راځي نو خلک هم دا خبره کوي چې نه راغو غپته نو درته وایي چې را د حکومت چې کم ذمہواریاں وي هغه ذمہواریاں خو زما په خیال باندې چې د قوم کم دغه دی شکوک دی یا د قوم کم ګیلی دی نه دا په حق دی چې تر اوسه پورې حکومت نه خلکو له امداد ورکو نه په سواد کې ماته یو کس تاسو هغه چاله راشن ورکړه شو په سرکاري توګه باندې صدا سي تاسو صحیح نه په ګراوند باندې شوي دي ماته خو په دې حواله سره خو به خبر وکم چې په ګراوند باندې د امداد په حواله سره زموږ د حکومت تر طرفه لا تر اوسه پورې سنل شي عوام بالکل مطلب دا دی چې په دغه حواله سره بالکل مطمئن نه ده او سونه خلک چې راځي او ما ته دلته کې زموږ د کوټه کیږي تشیږي دفتر ته خلک راځي او مطلب دا دی چې یاره موږ لا سپکار دي موږ به روزګار یو کاروبارونه زموږ بند شو دا خو منګه یو ځای دا یو اپ ته نه دو نه درې نه او مسلسل د روزګار نه څه کې کتا سره سيوم خو به ختمي کی نو سوله زه خو دا وایم دلته کې چې چا مخیر زرات دي که اغي نه وي نو دا خلک وګوره دلوګه بړو مخیر زرات کور کور ته خلکو لا راشن رسي لګیا دي خپل مهنت کوي هغه راشن تقسیموي که د حکومت په تمه خلک ناس وي خو زما خیال نه بنو دا ټکو یې بالکل زه سره اګری ما او پدې کې مطلب دا دی حکومت لپاره کار دي چې دا طریقې کار تیز کی ولی چې مطلب دا ما ته خدا کم پروګرام چخکاری کې نه ته زما خیال اگست ستمبر لا هم زما خیال دی چې دا ختم شي نو خدای په مدر سره په لای نه راغې سکول دا سلیم اتر سره یو پر خبره مو سره اټکو به دا خبره هم صحه ده پوره وکړه دا آی ڈی پیز طرف ته کوم لاړ شو نو خلکو د دې نه مایګریشن کړه او تلی وو کاروبارونه خراب شي وو پای کې مالدار هم پای کې غریبانان هم وسم کومګ وګورو د ډیرو ورځو نه دکانونه بندې د خلکو هغه زرای آمدنی چې دا ختمه ده په کار نه چې حکومت دغه وطن کارت په شان دغه آی ڈی پی کارت په شان د خلکو مرسته وکړي دغه کارت په ذریعه چې روپۍ ورکړي د خلکو لا چې سره سره دغه خو امداد وشي کړه بالکل شهاب صاحب چې اوس هم دفتر ته راتلم سحر د کور نه نو گرین چوک تاسو ته پته راځي گرین چوک یو داسې ځای دی چې دلته کې ټول دیاړی مار کم چې د روزمره ورځ باندې کم پلی دیاړی کوي سو کې یو ځای ته بوزي مزورې د پاره سو کې بل ځای ته بوزي الته کې په کم اس کم په درزنونو په سونو وبدن شامل په درزنونو خلک په دړو باندې ناشتي هغه جدي د کار نشواري په وجه باندې د لاک ډاون د وجه نه هغه متاثر دي نو تاسو چې دا خبره بالکل صحیح ده چې را دا خلک وټیک ته مخیر زرات لګیا دي تل د کې نور خلک هم په چم گاوند کې د محلو د کلو په سطح باندې د خلکو د غیوانانو سره خپل مرسته کوي ګورمن سایډ نه دوی چې لیستونه جوړي او کله پکې میسج لاړ او کله میسج راغې او هغه الیجیبل دی او نه دی الیجیبل او دا قشي چې کیږي زما په خپل خیال د کرایسس بم ختم شي د ګورمنټ د پارا په د غبو نیادونو باندې په کار دار دا هنګامي بنیادونو زما سجیشن دارې چېرې قابل عمل سمره دي کې دې شي نه شي کې دې حالات هنګامي دي پدی باندې هم لکه مونږ وایو کې دې شي ګورنمنت ته پدی کې مشکلات دي دا خپل زبان دي خو په کار دارا چې دا پیسې هر یو ضلع ته صوبې ته د احساس پروګرام ته او بیا هرې ضلع ته او ډیویژن ته دای دا غي ډی سیز د اکاونټس ته دارا لګلې او د دغه په ترومانی ټیک ته چې دا ویریفیکیشن
دا سیستم چې دی او د رجستریشن دا سیستم دی په دې دغه باندې کړی په دې کم نمبر چې دی لاج کړی دی خو د زر ورکولو لپاره دلته کې او دغه لپاره خلکو ته چې امداد ورسی زما رائے دارا چې دا پیسې د دې دغه دی اکاونټ ته را لګلې وي دا ټیک ته چې په دې کې خرد بود کیږي منګ د کرپشن دلته کې ډیر زیاتې مسلې راځي دا پیسې دا پندرو اکثر خرد بود شي خو کچري ګورنمنت په دې کې خپل لگا تیزی او دغه ښکارې کې چېرې رجستریشن به زما پتر کیږي او ویریفیکیشن به زما پتر کیږي صرف پیسې به دغه کیږي او د ویریفیکیشن بیا یو بل یو پروسس ضروره تا خو دلته کې زما سره رجستر شوی د دغه طرف نه خو ماته دا پیسې میسج راغې د ډیسټریکټ ګورنمنت طرف نه یا د صوبایي ګورنمنت طرف نه چې موږ دومره خلک لکه 19 لاکھ زمونږ صوبایي وزیر اعلی صاحب چې په صوبه کې موږ 19 لاکھ کسان له دغه ورکو نو په کار دار چې رجستریشن دغه ترو شي دغه دیم دغه توشي یوریفیکیشن دیم دغه نمبر د کم چلان شوی خو پیسې چې دی هغه دی د ډی سی یا د ډیویژنل کمشنر په تر باندې دغه شي او دغه د پاره پر د دا طریقه کار دی بیا پناو شي چې آیا هغه کس چې هغه میسج کړو چې تا ته پیسې میلاو دي کې میلاو نه دي دغه د پاره پر د دغه میسج دغه کس ته لاړ شي یا چا چې کانټیکټ کړی دی چې را تا ته میلاو دي کاوه چې او ویلن ګل ماته میلاو دي او کم لیستونه غیر ځلې او دغه طرف نه لاړ شي د صوبې طرف نه هغه سره دی ټیلی کی زما خپل لا خیال چې دا به یو سخته کداسي چې را دغه دودا خبره کوي چې را دا به بنکونه تزي آیا دا ماته وای دا پروګرام شروع شو زه بنک ته به وسړی زی سره دلګي څومره بنکونه دي 19 لاکھ چې تاسو سوچو کا چې 19 لاکھ کسانو ته دوی دا پیسې په صوبه کې ورکي نو ته په دغه باندې ته وګور 24 لاکھ خو صرف د سوات آبادی را د پیښور بیا تقریبا 41 42 لاکھ د پیښور دا بیا مردان تاسو یو دریم غټ خار دی تاسو وګورئ چې را په صوبی خبره زه صرف کوم چې 19 لاکھ کسانو ته بدا په کم بینکونو او څنګه میل ګدا کیږي هغه طرف د زیزینو زما خپل له خلک کراش به ختم شي دا خلک بدغه شانتې دغي او دا به مطلب لکه دوی ته مسائل مشکلات ها پروګرام راوندو سید الرحمن صاحب اخیری په لند ټکو کې خپل سجیشن ورکا حکومت او قوم ته حکومت له سبا کار دي او قوم له سه احتیاط پکار دي سید الرحمن صاحب زما خیال کې څه خبره وانه وي شاب صاحب بالکل زبردست سلیم اتر خبر لګ کنټینیو کوم دا غنه بس بیا میسج ور کوم سلیم اتر صاحب وی چې 19 لاکھ خلک نو د دې لپاره چې کوم طریقې کار دی چې تاسو په نوم باندې ایون رشکو می یا موټر سایکل می نو ته دې حقدار بیا نه یې زما د اطلاعاتو مطابق ٹھیک تا نو دې کې به پورا سکرټنایز کیږي به دا او دا غنه پس پچی دنو بیا خلکو د بکیږي زما په خیال د بینک دا کم د بینک دا کوم طریقې چې زما په خیال نو دا بالکل ٹرانسپیرنٹ تا او پدی کې بچ دې نو حق حقدار ته ورسی کدا سی فند راضی او دا سی کیږي نو زما په خیال بیا نه دا چې هغه شزونه بیا کنټینیو یا وساتل شي یا حق چې دینو حقدار ته ملاو شي نو زما په خیال دا غیر پر هغه ویب سایټ هم لانچ کو خپل کوشش کوي بهر لسنه سزي کی کمزوریاں نشتی یا غیر نو ډاوټ هیڅ شک پکې کې نشتی د حکومت تر په کمزوریاں یي خو چونګه دا شی دا سی ایمرجنسی دا چې پدی کې موږ عام خلکو لهم چې دنو خپل کردار ادا کول پکار دی حکومت په خپل بهاب باندې کار کوي لګیا دی انتظامیه چې دنو په خپل بهاب باندې کار کوي لګیا دی مونږ دا په دې ټیم کې مونږ لا عام خلکو سلیم اتر صاحب تاسو پیغام ورکړي نو شاب صاحب مونږ خو د سورز نه لګیا یو په دې میډیا سوشل میډیا خپل ټولو دغه باندې دا خبره کوي چې اولنې خبره خدای چې سوشل ډیسټنس سوشل ډیسټنس پکار دی هغه په محلو کې پکار دی په کورونو کې پکار دی په بازارونو کې پکار دی خلکو له بلاج ضرورت دي هغه راتګ نه دی پکار زبا دا ویم چې را بازي خلک مونږ ته زمنګ په سوشل میډیا پیجونو یا په دغه باندې مونږ کم خبرونه ورکو سارو ماته کتل نو ماته یو شپګه ته کمنټس دار غلی چې تاسو چې دې دا دروغ وای او دادی واغ دی او دا لکه اسی خبرې دی او سوکتی بڑا نه دی حالانکه تا ته پته را زمنګ دی ملګرو ته پته را چې مونږ د شپې ټول شپې خو د ورځې بیا لګي په فیلډ کې کار کوو منګ هم داسي یو چې لکه دا کم چې سرکاري پورسز یا سرکاري دغه لګیا دي داغي پشانت منګ هم لګیږي خو بیا هم خلکو له طرف نه زمونږ په خبرو باندې یقین ناراضي او دا خلک چې دي دا خبرې ګب کړي دینه خروست زما په خیال دویم بل راي اړوشتنه درې کسان زمونږ سره دلته کې مړ شو یو کس مړ شو امان کوټ کې دوه کس بیګا مړ شو دا بیګا د تاسو خبره کومه په ټوله
سوبینا د نرستو په صوبه کې زما خیال ګوره چې پیښور کې سلو قسم لري دا غي نرستو ګوره یو غټ دغه چې ترس زمنګ د پاره دی چې بیګا په یوش پک زمنګ نه توګه سان لکه د دې بیمارۍ نه لاړ شو زما خلکو ته دا خواسته دا مګ ګپ مګنی دې ته په دې نظر باندې ګوره چې حکومت پندونه راغونډي حکومت چې دی هغه د خپل لغه لپاره استعمالي ټیک ته کدا سی وې ما مخکیم د خبره کړې چې را امریکا د دې لپاره ولې دا تل کوي چاینا ولې دا چل کوي هغه ته د فن خو ضرورت خو نشته دا مرشته او د دینه د مرګونو مشته خلک وای دا هارت نه مړ شو دا ته خدای هارت بیماری او دا ته خدا وا خو دی هارت دی مخکې نه مړ کو دی به دی خبره لک یو کول غواړم شارس دا میسج دی خلکو دی لک کنو کول غواړم خلک دا وای چې دی کسان ته خدای هارت مسله مخکې نه وادي ته دغه دی د هارت نه مړ دی الکه رورا مرګ په خپل وخت باندې دی خو دته د هارت مسله مو عادت تر کې سره مو عادت بل ایکس وای زد هم نو مرزون او اغه مرزون د ل اغه کاز نو جوړ شوی چې د ډت سبب ګرځیدلې د مر سبب وس کرونا د تراله نو کرونا د داغه بیماری دومره تیز کړه دومره د پمنډه کو د هارت بیټ او د اغه احساس اغه ستل یادغه چې مطلب تر لپاره مسایل مشکلات جوړ شو د اغه نه دی د مر واقع شو زما خپل خیال چې خلکو ته ډیر زیات احتیاط ضرورت دی د دې دوه او درې کې سنور مهرباني شاب سیم زما او زما نت چې درو ډیسکنیکټ شو نو باغ یو خبر باندې مګه پاتې شو زما په لندو الفاظو کې میسج هم خلکو ته دغه دی چې اوس وړاندې او سورج وړاندې زما لایو پروګرام وای چې ما ډی ایچ او سیف چې دنه ملمو نو هغه ډیره خوله خبره کړی و چې د دې وایرس نه زیات تریټ چې دی نو هغه مشرانو ته دی چې کم 60 پلس یو دا غي کم افټر شاک چې دی نو هغه مونږ ولیدل چې کم درې ډډ دلته وشو نو هغه یو چې دی نو 50 پلس او دبل چې دی نو 60 پلس او بل 75 ایئر ورده نو درې وړه چې دی نو ایجډ کسانو او د هغه د وینا مطابق په دی ایج کې چې څوک وینټیلیټر ته لړ شو نو بیا خپل خو باندې واپس نه راځي نو کم اس کم زما ټولو چې څومره په دې ټیم باندې مونږ اوري څومره مرګري نو زه ویم چې هغه د خپل والدینو د خپل مور او پلار او د خپل یا نیکا چې کم د 50 پلس دی ایجډ دی دا وو د ډیر زیات خیال ساتي او ډی ایچ او سه پلاوی چې هغه په کمره کې بالکل کوارنټین کی او صرف چه ډوډۍ هغه دی وت ورکی او نور دی بهر د سر پریدی نه سماجی فاصله د غو سره ساتي زکه چې دغه خلکو د ډیر زیات تریټ دی نو مونږ ټول لپاره دی چې مونږ د نور خلکو د خپل ځان خیال ساتلو سره په هغه باندې ډیر زیات فوکس وکړو زکه چې دغه خلک د دې ډیر زیات متاثر کیږي او چې هم دغه خلک دا کله راکی باسي دا غو د بچکدو چانس ډیر زیات کمی نو زموږ ټول ته یو ځل دا میسج دی بیا چې د خوده لپاره دا شی مزاق مګنی دا شې چې دینو پریشا باندې دي په سواد کې پنځه خخه کړې دي لوکل ترانسمیشن چې دینو هغه سٹارټ شوه دي ای سمپټمټیک اس پته نه لګي چې پچا کې دي بالکل بروغ مټه پتا کې به پته نه لګي د یو بل نه فاصله ساتي لاس په سینیټایزر صابون باندې بار بار انځي ته پورنه پوره محدود پاتې شي او بغیر بلا ضرورت چې دي هغه تماشو لمر روزي چې بازار بندې کا کولاو دي په کورونه کې لس پنځلس روزي سخت تیرېږي نو ان شاء الله ټول عمر به پر راځي مهرباني شیرین زاده صاحب تاسو به څه پیغام ورکول غواړئ زما خو پیغام دا دی هر چې مطلب دا دی دا په دې فیسبوک باندې بار بار راځي کنه چې دا غنه دا آی سی یو خپل کور خده او دا لاس ینزلو بار بار کول پکار دی او دا په مخه دا میسجونه راځي خلک شعور شته بیا هم موږ نه پویو چې بازار ته موږ لاړو جوال ته موږ نه ای دا خلکو ضرورت دی خو زه به دا پیغام وکم چې زم پخپلو کې دا کورونه دا غم خاطیان نه دام ډیر خطرناک دي دا زنانه د بل کر راځي راځي او د یو بل سره دعا سلام او دا چل ول کوي نو تغم ډیر زیات خطرناک دی مزل چې پدغه دی هم نظر ثاني چې یو بل کر دینن سبا لزی راځي ولې چې دا مرض اس پتن نه لګي چې چاته دغه شی دی او څنګه چې سید الرحمن او سلیم اتر صاحب د دې پیغام ورکړو زه سره دغه سره متفق یم زه هم بالکل په کار دي چې مونږ په دې باندې عمل وکړو دولګې نه ان شاء الله مونږ هم لکه نه ستپ کار دي او دا خبره غپ نه ده دا غپ نه دا خبره وتی ده زمو سره په دې فیسبوک باندې پانه باندې میا ملګری ډیر شه چې کوم دین هغه زمو سره پلان او هغه ټول مونږ ته میسجونه را لېګل دي دا ټول مونږ ته شکریا دا کوم چې هغه مونږ سره پلان په دې پروګرام کې مو شریک شو نو سونه ملګری چې څنګه به دا کوشش روزانه مونږ یو ګڼټه یا 45 منټ یا نیمه ګڼټه خپل د سپار په دې اپډیټ په حواله سره مونږ تاسو سره لایو کیږو
او هلال روج تاسو په زمونږ خبرې نه ګرانوي اکثر تاسو خبره وکم لا موږ لار ته نو خلک راته قار شي چې یاره تاسو په کورونه کې ناسي تاسو د عوامو دغه نه څه خبرې نو موږ بالکل خبر یو موږ ګرځو خپل مې دا خبره کوله شهاب صاحب چې مال لګ ریلیف راکې ما بار بار مخ واړی څو د 50 ناخ واته يم نو مطلب دا دی چې زمانہ قلار شته په مخ باندې بار ماته تعالی زر راځه الله زر راځه دا دې کوی دې خی خی زبنوي دا دې کوی سکول لا دې منو وروسته څو ورځې پیوزي او کنه سکول لا بخیر کی مونږ دعا کو ساده دې څنګه دا کور نه نه وزي دا سکول لا د عمر یار الله دې خیر وکي دا سید الرحمن سره سنټایزر هم په جیب کې موجود دی او سلیم تر پسې موز ګرځي او لاچیم ګرځي دا مقصد دا دی دا خبره باندې مله ودولي ودولي سره دا سې سا دا غینو خیر دی الله سره باسونه به انځه احتیاط پکې الله دې نور خیر وکي درې پوم خدمت هم کول غواړي او دا وخت بنګوم په دفترو کې ناسیو او دغه وجه چې موږ د قوم د پاره چې د قوم आवाज اوچت کړو دغه پاره ناسیو باندې ملګری میسجونه کوي وسم یو دوه درې میسجونه پکې راغلل چې تاسو خلک یې راوي کم چې نیگیټیو کیسز راځي هغه نه خای او چې کم پازیټیو راځي هغه خای نو ګوره دا خطر دا په خطر کې چې کم دی همیشه تن تلای والے کیږي دغه مرګونه چې دی دا هو الارم دی چې بای خپل احتیاط وکړي احتیاط وکړي دا ډیر خلکو هو نیگیټیو راغلل خو د نورو کسان چې پازیټیو راغلل نو آیا دا خطرې خبره نه ده دا کم درې کسان چې وفات شو شهیدان شو آیا دا خطرې خبره نه ده نو دا ډېر خطرې خبره ده علما کرام فتوی ورکړي او هغه دا وی چې را حکومت تاسو ته کم د احتیاطي تدابیر خبره کوي په دغه امن درآمد کوي ډاکټران صاحبان هم بار بار لګیاري چې تاسو احتیاط وکړئ یار تر دې حدا پوره چې ډاکټر ته هم اختیاري چاغه تا ته وي یره وي روجي منی ستا ستاره بیماری خطرناک را نه هغه خلک بیا روجي هغه ته بالکل تیار دی وي زه ادر وي روجه نشم نیو ډاکټر راته وي لري خو چې وس وته ډاکټر وای چې احتیاط وکړه د کورنا مروزا بازارونو کې اسې هیڅ به سم ګرځا نو خلک دا خبره در نه نو په کار دا چې څنګه زموږ د ملګرو سلیم اتر صاحب تاسو وره دو سید الرحمن صاحب تاسو وره دو شیرین زاده صاحب تاسو وره دو زدر ته هم دا سوال کوم چې دا بیماری دا غب مګړنی دا په حقیقت کې ډیره لوی او خطرناک بیماری را او دا په دې وخت کې چې موږ احتیاط ورکو نو بیا موږ لاسونه مرو نو سکول لا اجازه پوهو او بیا ان شاء الله سبا داخله کې یریده شاب صاحب دا بنره وتل داخله نه یریږي دا چې یریده نو دا په کورونه کې ناس او احتیاط به کوو دا نه یریږي دا څه کپ لګی دا کمنټ څه کوي نه یریږي یار یو که حد دې پکوره یریږي و سو په دا غپ ته هو هیڅ نو الله او الله شاب صاحب منګ با خپل کوشش کو صبر هدا پوری منګ ویلس راوست سمره حقایق هغه موږ په دوی ته مختره ولو نور دار سړي خپل یو سوچ دی دا هغه ته زما تر وختي اوس ما دلته کې اسلای کو او پی ټی سی می کوله په دې گرین چوک کې یو کس لا یو راغی ما ته تا خلک راغون شي ویډیو دوه نه بدی ردی راته ویلې ما وی زتا تاسو وې اصل کې مال داغه اسلای چې کو شاف صاحب نو هغه کس دا کم مزدوران چې دا غي سره ماته یو اسایمنت حواله شو چیرې ته په دې باندې د مزدوران سره کم چې ډیلی بیسس باندې کې مزدور کې د دې سره اسلای وکاو بیا یو پی ټی سی او می کوله نو د خوده حاضر دی چې دغه اسلای نو مخ کې د کسان ته ما یو لس منټه تقریر کو جواد لا د دفتر نه گرین چوک ته نو راغره چې تاسو دلته کیوم ناسي دا تاسو مجبوری ده دا زمنم خو تاسو فاصله ساتي تاسو په دې کې سوشل ډیسټنس ساتي او ما سره کوم څه خبرې کولې نو ما ته سوال کوچ د خدای لپاره دا یو قسم زما سره ولې او بار بار ما کسته ما وی چیرې ته دا ته د اغه ځنه تا غنولې ده خو تاسو ما اولنې دغه ته نه دی ورل چې ما سوي نو مطلب ټیک ته په موږ باندې به تنقید هم کیږي په موږ باندې به دغم کیږي موږ به خپل حل ځلې موږ خپل کوششونه دا قوم زمنګ دي دا خلک زمنګ دي دا بچي زمنګ دي دا کورونو دا علاقه زمنګ دا موږ ته خلک دي کنزل راته کوي ویل دي راته کوي موږ به خپل کم دغه چي دا وکاو او دا به ان شاء الله نه کوي ډیره بلنه الله دې در سوال کو چې الله پاک د دې وبانه په خپل لوی قدرتونو موږ خلاص کی ټول مسلمانان دې خلاص کی او هغه پر امن ژوندۍ دې الله پاک پیار ولي او خدای دې زموږ ټولو اتفاق اتحاد نصیب کی او دا شان دې الله تاسو لم توفیق در کی چې تاسو مخ په وړاندې هم لاړ شئ او د دې قوم خدمت وکړي اجازه پرا کوي الله پاک الله پاک